دومره جبريل علیہ السلام او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ځای شي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل سترګو جبريل علیه السلام په خپل اصلي شکل کې دوه پیری لیدره یو پیر په مکه کې او یو پیر په دې واقعې کې بر په اسمانونو او حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی رأیت جبريل له 600 جناح ما جبريل علیه السلام لیدره او داغه شپک سو وزری یو روایت کی رازی امام احمد را وڑی چی ینتثرو من ریشه التهاویل الدر والیاقوت او دا دی وزرو نه دا قیمتی ملغلری دا تی را پریوتی او دا سی خیستوی نو دلتا و سر ملاقات شوید فا اوحا الى عبده ما اوحا نو وحی اکرا اللہ بندخ پلتاغا چی وحی اکرا یعنی یو مطلب دا دے چی اللہ خفل بند جبریل تا اگر سوی جیسے ہو درہم قول دا دے چی فاوحا الى عبده عبد کی اشارہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا یعنی جبریل وحی اکڑا دا اللہ بند پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا حق وحی چی اللہ کڑے و جبریل تا او یادی سے چی جبریل علیہ السلام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترا نجدی شو نو وحی و توکڑا آگا وحی چی اللہ کڑے و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما کذب الفؤاد ما رآ ندے خطا شوی زلد پیغمبر دا آگا سن چیوی لیدل یعنی دیش تب سب یعنی دا یقینی حق خبری دی دے خطا شوی نی دے پا دے خبرو کی بر افتو مارونہو علا ما یرا آیا جگڑی کوئی تاسو دے دے سر پاغ سکی چی دولی دو یعنی اللہ رب العزت دلتا دا مکی مشرکانو دا خبرک چی آگر چی رسلی دی دے پا حق لی دی دی نو تاسو اوز دے سر پا در خبرو باندی جگڑا کوئی وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً اُخْرَا او یقیناً دلی دلیو جبریل بل پیر کم زی که بل پیر؟ مصدر دو منتحا مکہ کی را؟ اسمانونو کی اول پیر خوزی کروش را اسمان پا کنارو کی وسلم علاوشه ہوگا او تراخ کارشو کری جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روانو او غمزادو اگا واقعی سوسو پیری بینشه و دلتا چی داو نزلتن اخرانو دا برلی دلی معنی دا کسوک داوی چی رده با دا اگر سر ملاقات شوی کنا دا جبریل سر چی دو قرآن اگسته ملاقات سوسو پیری شوی و پاسلی شکل کی میشه دو پیر عند سدرت المنتهى فخواد سدرت المنتهى کی عندها جنت المأوى دا غی سر جنت المأوى دے دا دی ونی سر خواه کی جاگی تا سدرت المنتهى ولکی اذ یغش سدرت ما یغش کلچی پتکڑ دا ونا غس چی پتکڑ السدر دا بیری تا ہوئی نو دا بیری دا ونا دا سدرت المنتهى پتکڑی و اغس چی سا پتکڑی و نو حدیث کی دا رزی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر زکر کڑی دا چی پاغی باندی انواراتو پا دی ونا باندی دا سرو زرو دا پتنگانو پشا و دا سدرت المنتهى باندی خواہ دغه ټیم کې یو حدیث کړی چې مسلم کې دا حدیث دی چې د سدرۃ المنتهى په خوا کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته درې شیزونه ورکړی شي یو پنځه منځونه او دویم د سورۃ البقره آخرنی آیتونه او دریم دا خبره بخی به الله هغه څوک چې څوک شرک نه چې څوک داسې حال کې مړ شوی چې شرک یې نه کړی نو الله به بخی تدري خبره وتدق جيكي وركلي شيء ما زاغ البصر وما طغى نديكوك شوي نزر او ندهد نتير او ندهد نتير شوي دي يعني سجوت الله خوري دي هم اكيتي كتري اخو دي خوي اخو دي خوي ندي كتري سجر توي دقيلي دلي دي يقيني لقد راى من ايات ربه الكبرى يقينا دلي دلي دي دنخود ربك فلنا لوي نخي او كتشرت الله دي دني كره وينو دقا نخو بكي ذكر الشيء وزكي جاكرت نخو خد الله دي دني ندي كره أفرأيتم اللات والعزى آية سو سوچ کرے دے پا حال دلات والعزى کی ومنات الثالثة الأخرى
او په منات کې چې دریم دی وروستو دی او دینه بعد الله سبحانه وتعالی چې د وحي حقانیت بیان کو او دا چې پیغمبر رښتینی او اسراء د واقع د معراج د واقع رښتینی نو یې د خپل رب غټې نښې ولیدې اخري خبرې دا و نو په کار داره چې دې نښونه سړی برت والي توحید د الله ومن نو چا چې توحید نه دی منلی پاگوی باندی رد که واقع دا مکی دا مشرکان دی باقا وقت عموما تو چی تاسو دی دری بوتانو که سو چکی دا گوی خوب بوتان دیرو و دا دری پاگوی که مشهورو یو دی اللات اللات دا یو کان و سپین پایی که نقشی جوڑی کلی وی پا طایف که دا دی بندگی با دوی کولا او دا نوم والا دا اللات دا نوم ناقسته و اللہ انو دوی جوڑ کرو اللات چی دای مونش شو ولیادو بالله او یو قول دادی چی دای او سڑه و اللات دب دی حجیانو لده ستوان و نور خوراک و سخاک ورکو نو نیکمل سره و چی کل مر شو بس ده ده قبر بندگی شروع شو خصوصا ثقیف خاندان والا طایف که غط قبیله و اغا و خواه و شاک نور اغوی به دی بندگی کول دویم ده دوی بوتو العزا دی ونه و ونه و بطن نخله علاقه کی ده مکی و ده طایف پا منسک او قریش و بردی دیر ایزت که و زکه ابو سفيان ويلي رضي الله عنه وحب فورز لنا العزة ولا عزة لك وده نوم ولد الله ده نوم ناخد العزيز او دريم ده دي بوتو منات ده پا مشلل على قيكيو پا قديت كي ده مكيو ده مديني پا منس كي ده زيت او خزاعة خاندان او سو خزرج كم چه ده مديني اغو جاهلیت پا ورزو كي با اغوي ده دي بوت انتهائي تعظيم كو او ده قزينة با حج تكلو كابينة نو ده دريو تبا دي ذكر كلو چه ده دري سدي ده دوي كي مشهور Ooh.